د ډېر وخت خبره ده چې یو جنۍ په خپل خوب کې د رور یو وړه کښتۍ ګوري چې ډېر ټایم پهله هغې نه ورک شوی وي او په کټ باندې چې کوم د هغې بیمار رور پروت وي هغې ته وایي چې ته کښېنه او زه ځم هغه کښتۍ ته دپاره راوړم د هغې رور خبرې نه کوي چې هغه ډېر زیات بیمار وي دغه جنۍ راشي پول ته او هغه په پول کې ولاړه شي او یو عجیبه طاقت په دغه اوبو کې لاندې راشي او دا جنۍ لاندې نیولې وي او دا جنۍ ډوبېږي خو دې نه پیل چې دا جنۍ هلته کې مړه شي بره پول نه په هلته ته خپله مور ښکارېږي چې هغه ولاړه وي خو کله چې دا له پول نه بهر ته روځي هلته کې د دې مور څه چې یو انسان هم نه وي ولاړ خو اچانکه یو ځل بیا هغه طاقت دغه جنۍ اوبو لاندې ویسي او دې پیره هغه جنۍ د اوبو نه بهر ته راونځي سیند کټ کېږي او موږ یو ګریکي فیملي ګورو چې هغه په داسې کور پسې ګرځېږي چې په کوم کور کې پول وي او چې د دې واړه پکې ولامبي چې دغه سړي په یو اکسیډنټ شوی وي په هغې باندې دې سړي جسم ناکاره شوی وي چې هغه نه ګرځېدی شي او نه خبرې کولی شي کوم سړی چې ښه لیدلی هم نشي او د دغه په وجه باندې دی د خپل ټیم نه هم بهر کړی و دغه فیملي مکه کور ته راځي کوم کور چې موږ د فلم په شروعات کې کتلی و کور اغوستلو نه پس ته دغه خلک یو کار کوي چې دغه پول صفا کوي او په دغه دوران کې د ریکه لاس کټ شي هغې نه پس دغه فیملي یو ټیم راغواړي چې دغه پول ورته صفا کړي خو دغه اوبه د پول لاندې د بیسمنټ نه راځي دغه پول ډکولو لپاره به دوی بره نه اوبه نه اچولي بلکې د پول لاندې یو سوری وي او د هغې په ذریعه به لاندې نه اوبه راتلي او دغه خلکو ته وایي چې دغه پول به تاسو لپاره ښه ثابتېږي خیر بیا موږ دغه پول ګورو چې په دې کې اوس صفا شوي وي او دغه ټوله فیملي پکې هم لمبېږي دغه فیملي ډېره زیاته خوشحاله وي په دغه پول کې لامبي او جمپونه وخي او بیا دغه لمبا نه پس دوی په کور کې کار هم شروع کوي د شپې په وخت کې موږ د ری ښځه ګورو چې دغه پول کې لمبا کوي خو کله چې دغه پول په دننه وي نو پول له لاندې نه دا خپل خاوند ګوري خو چې کله بهر ته روځي هلته کې هېڅوک هم نه ولاړ د ری ښځه ډېره زیاته ویریږي ری له کور دننه ناسته وي او بیا موږ هلته کې پول څه یو وړه پیشو ګورو چې ناسته وي او هلته کې مکه کښتۍ د اوبو نه بهر ته روځي کوم چې موږ د فلم په شروع کې کتلی و بل ورځ بیا موږ دلته کې یو پټه ګورو کومه پټه چې د پیشو په غاړه کې وه او هغه پیشو اوس د کور نه مکمل غیبه شوې ده په دغه حادثه باندې د ری زوی ډېر زیات خفه شوی وي خو د دې مور دې ته وایي چې ته خفه کېږه ما موږ به په دغه پول باندې یو بره کور ولګوو چې آینده لپاره زموږ ځناور پکې لاندې ډوب نه شي بیا ری خپل لاس ګوري کوم لاس چې دی په دغه پول کې خوب کړی و اوس په هغې کې بلکل هم درد نه وي خو کله چې دغه پټۍ دا خلاصه کړي دا وګوري چې هغه کټ اوس بیخي ختم شوی وي او داسې ظاهرېږي چې دې لاس کله هم خوږ شوی نه و ری داسې فکر کوي چې دا هر څه د دغه اوبو په وجه کېږي او هغې نه پس ری ځي او زیاتر وخت په دغه اوبو کې تېروي چې چېرته زه صحیح شم بل خواته د ری ښځه ډېره زیاته خفه وي او هغه په خوبونو کې هم څه ښه شیونه نه ګوري بل ورځ بیا موږ ری ګورو چې هغه چیک اپ لپاره خپل ډاکټر ته ورځي ډاکټر ورته ووایي چې څه عجیبه غونډه کې اثرات ستا په جسم کې را روان دي او ته ډېر ژر په تیزۍ سره خپله ریکوري کې بل خواته موږ د ری زوی ګورو چې په هغه پول کې لامبېږي ری په پول کې دننه ګوري چې بر نه څو کوینز لړکوي او دا داسې فکر کوي چې بهر ته زما پلار ولاړ دی او دغه ټول کوینز لاندې په اوبو کې لړکوي دا په منډه منډه ټول کوینز جمع کوي اچانک دغه ماشوم هغه جنۍ په دغه پول کې ګوري کومه جنۍ چې موږ د فلم په شروعات کې کتلې وه او هغه هلته کې یو هال وي چې هغې نه د هلک ته اوازونه کوي په شروع کې دغه ماشوم په هغه سوري کې لاس ورته نه کوي او دې ته هلته کې یو کیلونه میلاویږي او هغه کیلونې په سر باندې ډېر زیات ویښته وي خو اچانک هغه کیلونه په یو لاس کې بدله شي او هغه لاس دا هلک ځان ته لاندې راکاږي خو اچانک دغه ماشوم په پول نه په منډه منډه روځي او خپلې مور ته راشي او هغې ته دا ټوله کیسه وکړي خو کله چې دې مور دغه پول ته راشي هلته کې هېڅ هم نه وي او هر یو شی نارمل وي هغې نه پس دغه ټولو فیملي یو ځای کېږي او خپل خاوند سره د بیس بال کرکټ ټیم ته ځي او دغه سړی هلته کې خپل پریکټس چالو کوي په شروع کې خو هغه ډېر زیات کمزوری وي او هغه لړه هم شي خو اچانک دا یو تیز شاټ ولګي په کوم چې دغه بیس بال ګین هم وشیږي ری سره سره د ټول خلکو هم پریشانوي د شپې په وخت باندې د ری ښځه او د هغې لور ډینر باندې لاړ شي خو د ری لور په کور کې پاتې شي او کله چې دغه جنۍ د شپې په وخت باندې په پول کې لامبېږي دا هلته کې یوه بلا وګوري چې په اوبو کې ناسته وي خو کله چې دا جنۍ ویرېږي نو اچانکه دغه بلا د جنۍ له خپو نه ونیسي او لاندې اوبو ته یې راکاږي خو صرف دا هم نه بلکې دې بلا دا جنۍ د اوبو نه لاندې هم یو بلې دنیا ته بوتلی وي دغه جنۍ ډېرې زیاتې ویرېږي او په څه طریقه باندې د خپل اوبو نه ځان بهر ته روکاږي دې سره سره د هغې رور ته هم پته ولګي چې په دغه سویم پول کې څه کیسه ده چې موږ یاروي دغه هلک خپلې خور ته ووایي چې موږ ته پته ولګېده چې په دغه سویم پول کې څه کیسه شته او موږ ته پکار دی چې خپل مور او پلار ته دغه باره کې ووایو
خدا جنې وته و چې نه موږ به څه داسې نه کوو ولې چې دغه پول دی چې د هغې په وجه باندې زموږ پلار ډېر په تیزۍ سره ریکوري چالو کړې ده او هغه اوس ښه شوی دی او زموږ مور هم دې سره ډېره زیاته خوشحاله شوې ده خو په دغه باره کې دا دواړه خپل مور پلار ته الونوي بله ورځ دوی یو پول پارټي ویښولي وي په کم کې چې دوی هغه او نرم راغوښتي وي کومې ښځې چې دوی دغه کور دوی اخیستی وي خو دغه ښځه دې جنډ نه تپوس وکړي چې ما ته پته ولګېده چې 15 کالو پورې دغه پول بند و او دا څنګه کیدی شي چې 15 کالو په دوران کې دلته کې ډېر خلک راغلي وو او چا هم د دغه پول استعمال نه و کړی خو دا جنډه ورته ووایي چې نن څو کاله مخکې په دغه پول کې وړه ماشومه ډوبه شوې وه او هغې نه پس ډېرو خلکو دې پسې ډېرې خبرې جوړې کړې وي او بیا چا هم د دغه پول استعمال نه و کړی او دا بند و رې ښځه دې ته ووایي چې دغه جنې نوم خو ربیکه نه وه دغه ایجنټ ډېره حیرانه چې ورته ووایي چې دغه خبره تاله چا وکړه اصل کې دغه پول د ده دا خبره کړې وه بل خواته د رې زوی یو ویډیو کال یې چالو کړی وي او دغه ټول ریکارډینګ کوي چې په دغه پول کې څه کیږي او څوک مستینې او څه کیسه روان وي هر یو شي ریکارډینګ چالي وي او هغې نه غوښتو چې په دغه پول کې چا څه بد وشي رې چې کوم یو لږ ماشوم یې په اوږه ایښولي وي او اوبو کې لاندې ولاړ وي اچانکه په دغه پول کې دا لاندې یو توره سایه وګوري او دغه توره سایه راشي او رې کې دننه ننوځي او هغه ځان سره پوزیس کي او رې دغه ماشوم لاندې اوبو کې ځان سره بوځي بل خواته رې زوی دا هره کیسه په خپلو سترګو ګوري رې په منډه لاندې راشي خپلې مور ته دا ټوله کیسه وکړي دا ټول خلک را منډه کړي او دا هغه ماشوم بچي کوم چې رې په اوږو باندې ایښولی و دا ماشوم له بل چا زوی نه بلکې د دې خپل له کور زوی و دا سړی ډېر زیات غوسه وي او هغې غوښتو چې هغه په پولیس کې اف آی آر په دې باندې کټ کړي خو دغه ټول خلکو ته ووایي چې دا کیدای شي چې دا بیمار و دغه حرکت یې کړی و بل خواته موږ رې ګورو چې د هغې حالات هم ډېر زیات خراب شوی دی او هغه په ګاډي کې ناست شي الټۍ کوي او عجیبه غوندې کې حرکتونه شروع کړي د رې ښځه هم لاړه شي او خپل ځان په یو کمرې کې بند کړي او هغه جنې باندې ریسرچ چالو کړي کومه جنې چې څو کاله مخکې دلته کې ډوبه شوې وه دغه جنې دا یو شی ریسرچ کړي چې څو کاله مخکې دا جنې مړه شوې وه او هغې نه پس هر کال په دغه پول کې خلک مړه کېږي دغه معلومات اخیستلو نه پس دا جنې ډېر زیاته ویرېږي او هغې نه پس راځي او د دغه پول نه ټولې اوبه بهر ته وکاږي او یو ښځې نه تپوس کوي چې ربیکه سره څه شوي وو او دوی چې ستا زوی کوم چې څو کاله مخکې ډېر زیات بیمار و هغه اوس څنګه ټیک شوی دی او له ښار یو مشر سړی هم جوړ شوی دی خو دغه ښځه ویرېږي او هغه ته وایي چې زما خو څه لور نشته خو کله چې د رې ښځه دا ښځه مجبوره کړي نو هغه ورته یوه کیسه شروع کړي دا ښځه ورته یو کیسه شروع کړي چې پخوا په زمانو کې به هلته کې یو سیند و چې په هغې کې به خلکو کوینس اچولو او چا به چې هم سوال کولو له هغې سوال به قبول شو او ډېر خلک به لرې لرې ځایونو نه راتلو او په دغه نهر کې به کوینونه ولړه کولو او له هغې سوالونه به هم قبولېدو خو په دغه کارنۍ کې یو ټیس هم وي چې کله څوک راځي او په دغه اوبو نه منت غواړي نو بیا دغه اوبه هم له هغې په بدلې کې دننه د انسان مرګ غواړي خو موږ ته پته ولګي چې د ربیکا رور چې کوم ډېر زیات بیمار و له هغې مور غوښتو چې هغه خپل زوی علاج وکړي او دغه هلک ټیک کړي او د دې مور ترې وه او دغه اوبو نه د دې د زوی په باره کې مدد غوښتی و او له هغې صحت یې غوښتی و او بیا اوبو له هغې په مدد باندې د دې خپله خور یې مړه کړې وه دې مطلب دا و چې د خپل زوی په بدله کې د خپله لور مړه کړې وه او بیا یې ښځه ګوري چې د ښځه جاړي او له هغې د سترګو نه وینه یعنې تورې اوبه را روانې وي او بیا دا وګوري چې دلته کې چې کومې اوبه هم را روانې وي هغه هم عجیبه او غریب حرکتونه شروع کړي وي او دې ښځې ته هم پته ولګي چې دغه پول دې ډک کړی و او رې اوس په دې کې جوړ شوی و خو اوس به دغه پول د هغې په بدله کې د دې یو زوی یا لور قتل کوي بیا موږ د رې بچي ګورو چې هغه خپل کور ته راغلی وي او خپل مور او پلار پسې ګرځېږي خو بهر نه د رې د زوی پیشو اوازونه کوي خو کله چې دا خپله پیشو پسې بهر ته راشي نو موږ هغه پول وګورو چې هغه په خپله د اوبو نه ډېر زیات ډک شوی وي خو دا شی دا ډېر زیات پریشانه کوي ولې چې دغه پول د دې مور په خپلو لاسونو باندې خالي کړی و او اوس دغه پول ډک شوی دی دا هلته کې په ټوپ باندې خپله پیشو ګوري خو کله چې دا خپل پیشو ته ورنږدې شي د پول اوبو نه څه بلا راوځي او دا هلک لاس نه ونیسي او لاندې راکاږي او هغه پول د پاسه چې کوم کور و هغه په خپله بندېږي د رې لور چې کله دا وروره په منډه راشي خپل لور بچ کوي بیا موږ لکه اچانک د رې ښځه او لور ګورو چې هغه راشي او د دغه پول کور کړولو کوشش کوي خو هغه ډېر زیات سخت شوی وي د رې ښځه خپل لور ته وایي چې ته منډه کوه خپل پلار را خبر کړه چې هغه زموږ مدد وکړي او دغه پول نه دا کور اخوا کړي خو دننه رې موږ وګورو چې خپل شیطاني طاقت کې راغلی وي او هغه یې په خپل قبضه کې اخیستی وي او عجیبه غریبه حرکتونه کوي او هغه اچانکه په خپل لور باندې راکېږي او هغه خپل لور وار شروع کړي بل خواته موږ د رې ښځه ګورو چې هغه یو تار وتړي په ځان پسې او لاندې پول ته ورټوپ کړي او لاندې لاړه شي
چې هغه لاندې اوبو کې لاړ شي او خپل زوی بجټ کړي او له هغې په پل باندې لاندې روان وي او لاندې تل ته راشي. په اوبو کې لاندې دا خپل زوی وګوري خو هغې سره ډېر زیات بوتان دي چې دغه جینۍ رانیولي وي او هغه بره اوبو ته نه پرېږدي او هغې نه ځان بچ کوي او بهر د اوبو نه روځي خو دې ته لاره کې په اوبو کې څه نه ښکارېږي. خو دلته کې په اوبو کې موږ رابیکا وګورو چې هغه یو کوین روکاږي او دوی ته یې ولړه کړي او د هغې ښځه په هغه ډایرکشن باندې ځان وکاږي او بیا موږ وګورو چې دا د اوبو نه بهر ته راشي. دا د خپل زوی زندګي بچ کوي او هغه اوس ساه نه اخلي خو بل خوا د خپل خاوند وګوري چې هغه یو شدني حالات کې راغلی وي او ته وایي چې ته په خپل زوی کله هم بچ نه کړي او هغې وویل نه پس دا خپل لاس باندې خپله ښځه بره په هوا کې اوچته کړي خو دې نه پرې چې دا خپله ښځه مړه کړي دې باندې شاته خپل لور راشي او بیس بیټ بال راوالي او دا په سر ووښي. په دغه دوران کې ریتا خپل فیملی میموري یادېږي او بیا په دغه دوران کې دا الټۍ کوي او په هغه الټۍ کې دا خپل ځان نه شیطان بهر ته روکاږي او کومه شیطاني سایه چې دې نه راوتې وه هغه پل کې لاندې لاړه شي او دغه ټول پل تک تور شي. دلته کې ریتا په دولوي ده چې په څوک خو به په موږ کې قرباني ورکوي او دغه پل ته به لاندې لاړ ورځي خو ری په خپله دغه پل ته لاندې ټوپ کړي او خپله قرباني په خپله باندې ورکړي. بل خوا ته موږ د دې زوی وګورو چې هغه راپاڅي او هغې کې ساه راشي او له فلم په اخري کې موږ وګورو چې د هغې فیملي ډېره زیاته خپل پلار یادوي او دغه شان زموږ دا فلم ختم شي.